بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د HTML یعنی ویب ډیولپمنٹ کلاس نمبر 7 دی. تیر شوی کلاس کې مونږه پام کریټ کړو چې پام به څنګه جوړو هغه مونږ ویلیو. نو امید ده چې تاسو پوه شوي یې، څه مسله نه وي. که چاته هم څه مسله وي نو تاسې اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. نن زموږ سره ټاپک دی، را به شم زه به یو نیو فایل اوپن کم. سوري، دلته به اوپن کم او کلاس نمبر 7 .html بول ایکسټنشن ورکم، ایکسکلیمیشن مارک به انټر کم. نن زموږ سره کوم ټاپک دی نو هغه ته مونږ وایو inline and block element. inline and block element دا نن زموږ ټاپک دی چې inline څه ته وایي او block element څه ته وایي. نو زه لیکل کوم، لیکم یو paragraph چې this is paragraph او control S go لایو چې کوم دا ګورئ څه شی موږ سره راغی. this is a paragraph ټیک شو. زه تاسو پوهه کوم چې دا مطلب سره دی کې ګور دا موږ سره سمپل paragraphs رال. اوس دې ځګین کې څه اخلم او که تاسو وګورئ paragraph زموږ سره په 3 لاینز کې رال. زه هم چیرې ما سره یو لاین کې داسې دا paragraphs راشي. زه به اخلم spent دې لپاره span. زه دې لپاره span واخلم، دلته کې زه لیکم چې this is span. دا مې واغوستو. ټیک شو. که تاسو وګورئ ځان اوس یو لاین کې راغلی this is span راغی که نه. خو زه دې ځای کې ته راځم او دا کنټرول پلس ډي کنټرول پلس ډي کنټرول پلس اس د دې نه مې 3 ډوپلیکیټس واغست. که تاسو وګورئ 3 ډوپلیکیټس دي. که دا موږ وګورو په یو لاین کې راغلی this is span پوهېږئ. دا ځان له لاین شو، دا ځان له لاین شو، دا ځان له لاین شو. که په دې نه پوهېږئ نو داسې به پوه شئ this is span 1 this is span 2 and this is span 3. دلته رالم وګورئ this is span 1 this is span 2 this is span 3. دلته داسې ښیي که نه. نو ګورئ دا زموږ څه inline دی. inline په یو لاین کې تاسو به CSS کې هم ویلي، وروسته یې موږ هم ووایو inline زموږ سره څه کې راځي په یو لاین کې راځي. دقه ته موږ ویلی شو inline. نو چې کله موږ ته یو لاین کې لیکل پکار وي نو موږ بیا span ټیګ یوز کوو چې موږ ته داسې په یو لاین کې راشي. دې ته موږ ویلی شو inline. اوس زه راځم تاسو ته وایم چې دغه څه ته وایي، دا بلاک الیمنټ څه ته وایي. نو بلاک الیمنټ که تاسو وګورئ دې له زه ورکوم چې سټایل دا خیر موږ نه دی ویلی CSS دی، خو تاسو صرف ځان پوهه کې بس دې لپاره تاسو وکړئ. او زه ورکوم چې بارډر ټیک شو او هلته ورکوم سالډ او دې ځای کې زه ورکوم چې کلر به زه ورکم بس رډ به ورته ورکم. ټیک شو. دا مې سیو کړو. که تاسو وګورئ زموږ څه داسې راځي دې ټول چې کوم لاین دی داسې که نه دې ټول ته څه ورکړی شو کلر ورکړی شو که نه. دا باقي به زه ډیلیټ کړم. دا دوه پاراګراف کوم دي دې نه به یو کنټرول ډي بله کاپي واخلم. که تاسو وګورئ په دې ځای کې هم ټول لاین ته څه رال زموږ سره بارډرز رال. نو دا بارډرز خو داسې نه دي پکار که نه. دا زموږ صحیح دی بارډر زموږ سره ټول ځای نیول دی. زه داسې کوم چې زه دې ځای کې نه اوس بارډر ورکوم. تاسو وګورئ په دې ځای کې څه کېږي سټایل او هلته کې ورکوم بارډر، دلته کې به ورکړم چې سالډ. دا به خیر تاسو وروسته ووایئ. خلاص CSS کار دی وروسته به خیر څه وایو. دلته هم ورکوم چې ریډ. وګورئ دا زموږ سره ځان له راغی دا ته ښکاري. دغه شان دا زه داسې ښکته کاپي کوم، دا کنټرول C او دلته کنټرول V او دې ځای کې هم کنټرول V کنټرول S. که تاسو وګورئ دا ځان نه زموږ سره راغی، دا ځان نه زموږ سره راغی، دا ځان نه زموږ سره راغی. دا بارډر تر هغه ځای نه تاو شو کوم چې زموږ سره ټیکسټ دی لیکل دی. دې ته ویلی شي بلاک الیمنټ.
بلاک الیمنٹ دې ته ویلی شي. زموږ چې دا کوم الیمنٹ بلاک شانتي شکل دی ورته څه وګورئ بلاک شانتي ټیک ده ځکه دې ته ویلی شي بلاک الیمنٹ او دا زموږ سره یو سمپل پیراګراف دی. نو کله کله موږ داسې دا بر اخلو او کله کله موږ داسې دا بلاک الیمنٹ اخلو ټیک شو. او دا زموږ انلاین هم دی په یو لاین کې راغلی که نه دلته کې که تاسو وګورئ موږ جدا جدا ټیکس اخیستی اس پین جدا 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 خو په یو لاین کې راغلی نو دې ته ویلی شي انلاین او دا کوم بلاک چې ځان جدا جدا بلاکس دي دې ته ویلی شي بلاک الیمنټ. نو کله موږ داسې یوز کوو کله داسې یوز کوو نو ډېر سمپل ټاپک دی خاص څه پکې نشته دی چاته پکې څه مسله هم وي څه قسم کوېسچن هم وي بالکل اوپنلی تاسو کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. که تاسو اوسه پورې زموږ پلی لیسټ نه یې سرچ کړی نو پلیز زموږ پلی لیسټ ټوټل وګورئ چې تاسو مخکې لیکچرو باندې پوه شئ تاسو په دې ډایرکټ پوه شئ. نن پورې همدومره کافي